دغه اکثر کمنټونه چې په یوټیوب کې ګورم په ټیک ټاک کې ګورم هغوی پښتنه کوي چې دا د UNHCR کومه پروسه چې دا څومره وخت نیسي. ګورئ ویډیو ما سکیپ کوو یو دیرش ثانیې ما سره پاتې شي مکمل معلومات زه تاسو سره شریک کړم. نو لومړی خو دا خبره ده چې هر چا چې ژوند په خطر کې ده هغوی داخله په افغانستان کې دي. دا د UNHCR پروسه او د دې اصول دا دي چې تاسو خپل مملکت څخه به وځئ کوم بل مملکت ته به تاسو ځئ. نو چې هلته تاسو لاړې هلته به تاسو ځان ثبت کوئ دی سره. نو د دوی دفترونه به هلته پیدا کوئ. د دوی هم ایمیل ادرسونه هم وجود لري او هم تاسو کولی شئ چې اپوینټمنټ تاسو واخلئ او ان پرسن تاسو هغه دفترونو ته تاسو ورشئ. چې کله تاسو هلته لاړې اپوینټمنټ هم واخیست ځانونه هم ورسره راجستر کړه بیا هغوی نه وروسته تاسو هغوی هغه دفترونه تاسو یو کارډ درکوي. چې کله تاسو په آفیشیل ډول هغوی سره راجستر شوئ بیا هغوی نه وروسته هغوی ستاسو په ډاکومنټ باندې کار کوي هغوی ستاسو په کیس باندې کار کوي ځکه چې هغوی سره ډیر زیات خلک راجستر وي. نو طبعا نو دغه پروسه چې ده لږ زمانګیر ده لږ وخت نیسي. نو تاسو وارخطا کیږئ به نه. نو اکثر خلک وي هغوی وایي چې والا ما ډیر وخت کیږي چې یو کال کیږي څوک وایي یو نیم کال کیږي چې ما ځان ورسره راجستر کړی ده تر اوسه هغوی ځواب نه راکوي. ګوره هغوی ځواب هم درکوي. نو هغوی نه چې تاسو ځواب غواړئ ګوره ان پرسن تاسو دفتر ته مه ورځئ. هغوی بعضې ایمیل ادرسونه دي باید تاسو هغه ایمیل ادرسونو ته تاسو ایمیل ورته وکړئ. نو د ایمیل د طریقه تاسو کولی شئ چې د هغو څخه تاسو اپډیټ تاسو واخلئ. اپډیټ په دغه ډول نه کیږي. اکثر چې دا د ترکیه کې چې کوم خلک دي هغوی غواړي چې والله نږدې هماغه دفاترو ته ان پرسن هغوی ورشي. ان پرسن هلته په ترکیه کې بند ده. البته په پاکستان کې په نورو هیوادونو کې په تاجکستان کې ازبکستان کې نو تاسو کولی شئ ان پرسن هم تاسو ورشي. خو مهمه خبره دا دی هغوی دا ریکمانډ کوي چې تاسو د ایمیل ادرس د طریقه تاسو هغوی سره وصل شي. نو دغه ایمیل ادرسونه په یوټیوب د ویډیو په همدغه ډسکرپشن کې تاسو سره زه شریکوم هم د ټولو هیوادونو. نو تاسو کولی شئ همدغه د ایمیل ادرسونو په طریقه تاسو کولی شئ هغوی سره تاسو وصل شئ خپل اپډیټ پوښتنه تاسو وکړئ. نو چې زیات وخت ونیسي چې تاسو منظم ډول هر څه اسناد تاسو ولرئ ثبوت هر څه تاسو ولرئ نو شپږ میاشتې یو کال یو نیم کال پورې وخت نیسي. نو ډیر وخت نه نیسي. نو دا د بعضې خلک چې وایي چې والا موږ ډیر وخت ونیولو نو هغوی مشکل دا وي چې یا ستاسو اسنادونه سم نه وي یا ستاسو کیس سم نه وي. ټوله مهمه خبره همدا ده. ګوري چې کله تاسو ځانونه راجستر کول غواړئ او هغې نه وروسته چې کله هغوی تاسو نه یو انټرویو تاسو اخلئ مهمه خبره دا ده چې تاسو اسنادونه تاسو ولرئ ثبوتونه تاسو ولرئ. ثبوتونه یوازې دا مهم نه ده چې تاسو ډاکومنټ په ډول ولرئ. که تاسو سره عکسونه وي تاسو سره ویډیوګان وي تاسو سره وایس ریکارډ وي که تاسو سره هر څه وي دا څومره ثبوتونه چې تاسو جمع کولی شئ ټول ثبوتونه تاسو ځان سره وساتئ. بیا هغې نه وروسته چې ستاسو کیس څومره سترانګ وي او بل تاسو یو کیس باید ولیکئ شارټ مختصر او واضح ډول. ګورئ تر ټولو نه مهم همدا دغه کیس ده چې تاسو دا ډیفاین کوي ورته د ډیر منظم ډول شارټ ډول چې کله دغه کیس هم ډیفاین کړو ګورو که څوک نشي کولی هغوی کولی شي ما سره تماس ونیسي. نو دغه کیس سره څه ډول تاسو ولیکئ څنګه باید تاسو جوړ کړئ نو زه کولی شم چې تاسو زه رهنما کړم. چې کله هر څه جوړ کړه بیا هغې نه وروسته چې ستاسو چې څومره سترانګ کیس وي بیا هماغې ته په کتو سره نو تاسو کولی شئ چې لکه ستاسو دغه کیس هم ډیر زر پروسس کیږي او ډیر زر ترسره کیږي. نو تر دغه کیس ته او دغه پروف ته ډاکومنټ ته ایویډنس ته دې ته تاسو باید اولیت ورکړئ. دا ټول باید تاسو راټول کړئ بیا چې ډیر زیات وخت ونیسي شپږ میاشتې یو کال الا چې ډیر وخت ونیسي یو نیم کال پورې همدغومره وخت په جریان کې بیا تاسو هغوی رااخلي یا کاناډا ته تاسو انتقالی دغه د بشردوستانه ویزې چې کوم اعلان شوي دي همدغه د نوی کال دپاره 2023 دپاره په همدغه سیستم باندې بیا تاسو هغوی UNHCR تاسو انتقالوي کاناډا ته او دغلته تاسو راتللی شئ.